بوایه چې مرچکیا ګرم نی مست مست که مست ندی نو دا هر وخت به دی لکه د چرت پرنګ ککړې نه وهلې یاره چرکۍ مې دې خورې نه خو ړونو یوه خبره به درته وکړم چې هره خندا ګورې د خوشحالۍ د بېغمۍ او د بېفکرۍ دلالت نه کوي د خندا مطلب دا هرګز نه دی چې ګنې بنده خوشحاله وي نو هغه به خاندي یا که څوک بېفکره وي نو هغه به هر وخت هی هی کوي ستاسو دا خیال غلط دی او غلط ځکه دی چې د ناخوالۍ خندا خو هم وي که نه د ډېرې غصې په حالت کې هم ځینې ځینې خلک خندا کوي پاتې شوه یوه بله خندا چې هغې ته اغیرلې خندا ویلی شي چې ورته تندیه خندا ویلی شي او کنه مرو لکه چې د هر څه قسمونه شته نو داسې د خندا هم قسمونه شته او دا زه چې هر وخت خاندم نو دا د مختلف قسم خنداګانې دي چې زه یې په موقه موقه کوم دا نن خو مې چې وخندل نو که دا قسم یې تاسو ته وکړه نو تاسو به هم ورپورې په برق برق وخاندئ داسې چل دی چې ډیرانې لویدو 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 نو دا دی اوس له خیره غټ پټ زلمی ترنه جوړ شو د ډیرانې نوم ډیرانې دی خو ډیرانې ته چې څوک ډیرانې وایي نو ډیرانې پې خفه کېږي هلکه ولې خفه کېږي که دوسریه چې نوم دې ډیرانې دی نو چې خلق درته ډیرانې نه وایي نو څه به درته وایي یاره خدای شته چې زما په خوله به هم ډېر ډیرانې نوم نه راتلو ځکه چې اخر یو صاف سوتره روغ رمټ بني ادم ته ډیرانې ویل خو څه ووایمه نو ځکه خو چې زه هر کله ډیرانې ته آواز کوم نو ډیران خان ورته ویمه خو دا ډیران خان نوم هم د ډیرانې نه دی خوښ ځکه چې هغه وایي چې د ډیران خان معنه ده د ډیران خان ښه نو اوس څه چل وکړو هلکه زموږ څه ګناه او څه قصور شو ګناه او قصور خو دې د مور او د پلار دي چې تاله نامه ډیرانې کېښودو چې هغوی درله دا نوم ایښودو نو موږ خو به درته دقه نوم اخلو نو ای ته کورې خور شې د خدای په خدایۍ کې زموږ دپاره هغه نومونه هم قات شول او لاړه خبره په ډیرانونو ولګېده خاندی ما دا د خندا خبره نه ده د جړا خبره ده زمون د جهالت او زمون د ناپوهۍ یو ژوندی ثبوت دی که مونږ جاهلان نه وی نو داسې د خندا نومونه به مو په خپلو ماشومانو باندې نه ایښودل چې بیا ماشومان د ماشومتوب نه د ځوانۍ په چوکاټ قدم کېږدي چې په دغه نوم باندې بیا شرمېږي نه تاسو خبر یی چې په ډیرانې باندې مور ډیرانې نوم ولې ایښودلی دی نه یې خبر که نه چې نه یې خبر نو راشئ چې زه مو خبر کړم خو خاندی به نه ځکه چې خبره د خندا نه بلکې د جړا ده او د جړا داسې چلو چې د ډیرانې نه آګاهو د ډیرانې د مور درې ماشومان وروڼه مړه شوي وو یو په پیچش او چې ګیډه خرابه شوې وه بل په شري او خدای خبر چې درېم پسه مړ شوی وو خو هغه هم په ماشوموالو کې مړ شوی وو او د پرله پسې درېو ماشومانو مرګ د ډیرانې مور پلار ډېر پریشانه کړي وو هر وخت به خپه دلګیرو چې څه چلو خو نه په حساب پوهېدل او نه په کتاب او نو په حساب کتاب یې ځکه نه پوهېدل چې بس اوښه د خدای کارونه وو نو نیټه به یې پوره وه او په ماشوموالي کې مړه شول او دې ځل چې ډیرانې د مور په نس شو نو هغې په شاپۍ ببو پسې جواب وکړو نه مړو د ښځو ډاکټره نه ده دی ده دی او دی هم هغه قلماغه چې په ټول کلي کې څه چې په ښو شاکلو کې هم ښه مشهوره ده د ډیرانې د مور خو په شاپۍ ببو باندې داسې پخه عقیده ده چې هغه وایي چې شل ډاکترانې یو خوا او زموږ شاپۍ ببو بل خوا شهید بابا مې دې ووهي چې د شلو ډاکترانو نه ګورې ښه پوهېږي ښه رښتیا به وایي نو دا خو د عقیدې خبره ده او د ډیرانې د مور په شاپۍ ببو ښه پخه عقیده وه چې دا په هر څه باندې پوهېږي او د هر چا نه ښه پوهېږي
نو د ډیرانی د مور په جواب باندې شافای بابو را د ډیرانی مور ورته د دریو مرو ماشومانو بیان تیر کو او اوس چې په زړه کې کومه ویره ناسته وه د هغې نه شافای بابو خبر کړه او ورته یې وویل چې خدای مکه الله مکه چې اسې نه چې دا ځل بیا څه چل وشي. شافای بابو د نصارو چونګی د لاندې شونډې شاته کېښوده. یو ساعت غلې وه او بیا یې د ډیرانی د مور په غوږ کې هغې ته څه داسې خبره وکړه چې هغه او شافای بابو دواړه خط خط چې په خندا شوې. او دواړه په خندا شوې. د ډیرانی مور د لوپټې د پیسکي نه د پنځو روپو لوټ را پرانیستو او شافای بابو لی په موټې کې کېښودو او بابو لاړه په کوڅه خوشحاله خوشحاله ووته. نو خوشحاله خوشحاله به په کوڅه نه وته ایله خو د شافای بابو هغه د چا خبره چې غوا لنګه شوه او پنځه روپۍ هم څه لږې خو نه وې. پوره یوه هفته د بابو د نصارو پیسې د بهره شوې. د ژوند شپې ورځې تېرېدې او یو ورځ سهر وختي چې د ډیرانی مور په شافای بابو پسې سوال جواب وکړو نو بابو په شنه منډه د کوس کندي نه بر کندي ته ځان راورسولو او چې دلته خبر شوه نو اول یې سپېلني د لوپټې د پیسکي نه را پرانیستل. په شکور کې کنډول نسکور و هغه یې راواخیستو او سپېلني پکې په لګېدلې سپیا کې ور واچول او هغه دندوکار په کوټه کې جوړ کړو چې د ډیرانی مور په ټوخي سر کا. هر څه چې وو خو د نوي ماشوم نظر ماتول خو هم ضروري وو که نه. نو د ماشوم نظر مات شو او ورسره د ماشوم د مور هم. د ماشوم د نوم په هکله فکرونه او سوچونه شروع شول. چا به وی چې فقیر ګل نوم پکې دی او چا به وی چې ملنګ نوم پکې دی. خو شافای بابو وی چې نه مړ و فقیران او ملنګان پرېږدئ. دا نومونه خو د ډېرو خلکو په خپلو ماشومانو باندې ایښودلي دي. موږ به په خپل ماشوم داسې نوم ایږدو چې هغه د چا خبره چې د فرشتو په خوا خاطر کې به هم نه راځي او داسې نوم بس د ده نوم ډیرانی شو د ټولو نه ښه نوم ډیرانی. د شافای بابو خبره د کاڼي کرښه وه. د ماشوم نوم ډیرانی شو او د هغه ورځې راشي چې د ډیرانی نوم ډیرانی شو نو بس ډیرانی شو. نو اوس خو به د چا هغه بابا د ډیرانی نوم نه بل نوم بدل کړي. د نوم مسله خو حل شوه او بیا د جومات ملا صاحب باندې تعویزونه ولیکلی شول. یو تعویز په ټوپۍ کې یو په غاړه کې او یو تعویز د ماشوم په سینه باندې په کمیس کې وګنډلی شو. د ګټونو سختونو لړۍ لکه د ګردنۍ د ماشوم په غاړه کې واچولی شوه. یوه غټه د بړستنې ستن نیغ په نیغه د ماشوم په تندي په ټوبۍ کې ټومب وټومبلی شوه. یوه غټه چاړه به شپه ورځې د ماشوم د بالښت د لاندې پرته وه. د څه دپاره؟ مړو دا خو که چېرته غیب علم په ډیرانی پسې راځي نو د دې چړې نه به ویرېږي او بیا به نه راځي. پوره شل ګزه الوان راوختی شو. د میړني د زیارت یوه جنډا او یو غلاف نه جوړ شو. لاړې د ډیرانی د مرګ ټولې لارې شافای بابو بندې کړې. اواو لارې ټولې بندې شوې. نوم یې ورله ډیرانی کېښودو نو د نظر نه په امان شو. تعویزونه یې ورته په غاړه کې واچول نو د مرګ د فرشتې لارې بنده کړه. ګټونه یې ورته په غاړه کې واچول نو د سوري نه یې په امان کړو او د میړانی بابا د زیارت دپاره جنډا خو پرېږده که نه چې غلاف یې هم ورله جوړ کړو او اوس خو به د مرګ د فرشتې پیریان هم ډیرانی ته پورته ونه ګوري. وه خویندو وه تور سرو ای د وهمونو او رسمونو په سیلاب کې لاهو میرمنو دا تاسو څه کوئ؟ دا تاسو په څه بلاخته یئ؟ مرګ او ژوند خو د خدای په لاس کې دي. دا ستاسو دا ټوڼي او ټوټکي د مرګ نیټه نشي بدلولی. ای د ډیرانی مورې د شافای بابو غوندې د ښځو په لمسون کې مه راځئ. هیڅوک د الله تعالی فیصله بدلولی نشي. هیڅ عمل مرګ ته پوله اچولی نشي. د ماشومانو په سپکو نومونو ایښودو د مرګ فرشته د ډیرانی سره رعایت نشي کولی
او نور لدى نيتين زياد مهلت ورك ولي شي.